اقبال پلازا کې یو ځل بیا یو داسې کارنامه شوې ده چې یو هجړه پکې هم په ډزو باندې لګېدلې ده. خو د دې نه وړاندې دوی دغلته څه کارونه کړي دي؟ دغلته کومه بې حیایي شوې ده؟ کومه بې شرمي شوې ده؟ او دغه بې شرمیانې چې دغلته شوي دي، یعنی دوی چې بهر ولاړ وي هلکان غواړي، نو بیا د هجړه ولې او چا ویشتلې ده؟ دا داسې واقعه شوې ده چې په عمومي طور باندې تاسو به لیدلی وي چې په پېښور د لزاک روډ کې دا یو بدکاری اډه یو چکله شروع شوې ده، چې په دغه کې کوم هجلاګان چې کوم دي هغوی ځان سره د بهر نه کسان دننه بوزي او بهر هغه کسان ولاړ وي کوم چې د کلو نه راغلي، یعنې د پېښور چې کوم خپل خلک دي یا کوم کسان چې هلته ډېر وخت تیر کړی هغوی په دې قصو باندې پوه دي چې دا هجلاګان کله څوک دننه کې ځان سره هلته تي پیسې هم اخلي، موبایل تې هم اخلي، او هلته به سو یو ځل پې ځان خراب کړي، یو ځل پې ځان ووهي. دا خبرې ځکه په ښکاره ډول تاسو ته کوم چې تاسو ته هم پکار دی چې کله هم پېښور ته ځئ یا ستاسو کوم داسې زلمی بچی پېښور ته ځي تاسو تعلیم دپاره لیږئ، نو هغه ته د هر څه نه وړاندې د دې خبرو علم او تعلیم ضرور ورکړئ چې هغوی بیا هلته په دغسې کارونو باندې سر نه شي. نو همدغسې کار شوی دی چې یو کس نه به پیسې وهل شوي وي، داسې ډېر رپورټس مخکې هم راغلي دي. نو بیا دغه هلک چې دی د کالجي په نوم یو هجړه چې دی هغه یې ویشتلی دی په ډزو باندې، او دغه کالجي هجړه چې دی ده اوس د علاج لاندې دی، یعنې زیر علاج دی. پولیسو کوشش شروع کړی دی چې د ده چې کوم قاتلان دي هغوی ونیسي، خو د قاتلانو په باره کې دا نه ویل کېږي چې ګنې دا همدانن دا کار شوی دی چې ګنې دغه هلک سره غلط کار شوی دی، کالجي هجړه د نن کړه او پیسې ته وهلې وي، بلکې کېدی شي مخکې دا کار شوی وي د هغه بور د زړه ډکو. نو پولیسو ته د دغه قاتل نیولو نه وړاندې ضروری دا کار دی چې اول دا اډه بند کړي، چې کله هم دا اډه بند شي نو د دې اډې بندېدو سره به دا بې حیا یعنی هم د دې ځای نه ختم شي. نو موږ همیشه په داسې پلیټفارم باندې اواز اوچتوو چې تاسو ته یو اویرنس درکړو، تاسو په دې هر څه باندې پوه کړو چې دا کارونه چې کوم دي دا د پښتنو په خیر نه تمامېږي، د پښتنو په شر باندې تمامېږي. پښتانه چې دي هغه دي سره نورو هم خرابېدلی شي. نو په کار ده چې حکومت دې اړخ ته خامخا پاملرنه وکړي او خیال وکړي. که ما سره متفقې ضرور سره خپل نظر شریک کړئ. پښتو پوسټ چینل هم سبسکرایب کړئ. خوشحالي مو غواړم.